سلامونه فایور باندې سیلر اکاؤنٹ څنګه جوړیږي د ټولو نمک کې ووم fiverr.com اوپن کو او بایر اکاؤنٹ الریډی مونږ جوړ کړی د غلطه تاسو تخکاری مونږه په جی میل اکاؤنٹ باندې لاګ ان شي او دا هغه اکاؤنٹ ته چې کوم باندې مونږ بایر اکاؤنٹ جوړ کړی په دې باندې به کلک کو را به شو سیلر اکاؤنٹ ته بیکم ا سیلر باندې به کلک کو دلته نمک گیٹ سٹارٹڈ باندې کلک کو یا کنٹینیو باندې و کلک کو دل ته موږ ته ډیفرنٹ آپشن رول پرسنل انفارمیشن باندې موږ دلته ایڈ کو پروفیشنل انفارمیشن باندې موږ ایڈ کو لنکس اکاؤنٹ باندې موږ دلته لنک کو او دغه شان اکاؤنٹ سیکیورٹی دا سلور آپشن باندې موږ دلته فل کو دا یو فارم موږ درالو د فایبر دا زموږ د پروفایل فارم دی دلته نو فرسٹ نیم او سیکنڈ نیم دا مینڈیٹری دا دا بخا مخا کو او پروفائل پکچر با اپلوڈ کو ڈسکرپشن چه تاسو کم ایکسپیرینس دی تاسو پس کی ایکسپرٹ یا کم پروجیکٹ چه تاسو کمپلیٹ کری ڈسکرپشن با تاسو آلریڈی زان تا پا پی ڈی ایف کی یا پا ورڈ کی مکمل او پروفیشنل طریقے سر رائٹ کے لینگویجز چه کم لینگویجز تاسو درجی اغا بتاسو دل تا پٹ کے رادے چ فارم فل کو فل نیم کے اول فرسٹ نیم نے فرسٹ نیم سپوز دلکم سالار لاسٹ نیم کے دلکم خان سالار خان دا دما فل نیم شو دا مینڈیٹری دا لازمی دا خام خام فل کوے بیارالو پروفائل پکچر تا پروفائل پکچر یودا سے پکچر پکار دی چاغا ستاسو اوریجنل پکچر وی او ڈیسنٹ وی کنا چ لک خبر کی دا ما ایڈ کو ڈسکرپشن کے متا سے تو وی چ مخ کے نو پ پی ڈی ایف یا پورڈ کے بعد ڈسکرپشن دلتا ایڈ کی لینگویجز سپوز ما ته پښتو اردو انګلیش دا راځي دا به زه دلته ایډ کړم په ایډ نیو چې زه کلک کوم ما ته به نور مزید لینگویجز راځي زه به دلته ایډ کوم ڈسکرپشن ما تاسو ته آلریډي وی زه یو سو کریکٹرز لیکم تاسو به صحیح چې کوم تاسو لیکلی وي هغه به تاسو دلته پټ کوئ بیا نیکسٹ کنٹینیو ما وکړو نو پرسنل انفو ته به پروفیشنل انفو ته به راشم پروفیشنل انفو کې به زه دلته کلک کوم نو سپوز ما ته ڈیجیٹل مارکیٹنگ راځي زه ڈیجیٹل مارکیٹنگ باندې ما کلک کوم په ڈیجیٹل مارکیٹنگ ما ته ڈفرنٹ فردر نور سب کیٹیگریز راغلي په هغه کې سپوز په ڈیجیٹل مارکیٹنگ کې ما ته ای میل مارکیٹنگ راځي سوشل میڈیا مارکیٹنگ راځي ای کامرس راځي او دغه شان دو درې آپشنس نور هم زه سلیکټ کولی شم دلته تاسو مونږ ته به دغه راکړي لیمیټس چې څومره آپشن مونږ دلته نه سلیکټ کولی شو سپوز زه دا چار پانچ کیټیګری سلیکټ کوم دا آلریډي په دې کې زه ایکسپرٹ یم بیا سکلز دي چې سکل باندې مونږ کلک کوو فردر به ماته نور مزید کیټیګری راځي دلته که سکل ماته انفلوئنسر مارکیټنګ سکل ماته راځي زه انفلوئنسر مارکیټر یم دلته ایکسپیرینس زه ایکسپرٹ یم دلته دلته زه مزید نور نغوم ایڈ کولی شم کو ماته نور سکلز راځي دلته زه په ایڈ بٹن باندې چې کلک کوم نو هغه سکلز دلته نه ایڈ کولی شم سپوز ڈیٹا انٹری بگینر لیول باندې ماته راځي خو ایڈ ڈیٹا انٹری ماته هم راځي ڈیٹا انٹری باندې به کلک کوم دلته به خپل ایکسپرٹ ایشو کوم چې زه بگینر یم دلته دا به ایڈ کوم مزید هم زه ایڈ کولی شم چونکی سمپل دا ټو کیټیګریز تاسو لپاره ایڈ کوم چې تاسو پوه شئ بیا ایجوکیشن طرف ته راځو ایجوکیشن کې به تاسو خپل ٹائٹل چې کوم ڈگری تاسو اغستی دا غی نیم میجر سبجیکٹس واغې کوم کم دی دا ڈگری نیم لکه سمپلی ما ایم بی اے کړی یا ما ایم انگلش کړی نو زه دلته پټ کولی شم بیا کوم کوم سبجیکټ ما ویلی یا کله نه ما ویلی دی کوم یونیورسٹی نه ما ویلی دی کوم ایئر کې ما ختم کړی دی کمپلیٹ کړی دی دا ایجوکیشن نو ټول زه دلته ایڈ کولی شم
سرٹیفکیٹس چکم سرٹیفکیٹس ما پروفیشنل سرٹیفکیٹس یا ووکیشنل سرٹیفکیٹس ما کمپلیٹ کری آغاز دلتا نا ایڈ کوالیشم اے کنٹینیو بانے با کلک کو پرسنل ویب سائٹ کو زما بھی نام زدلتا داغی لنک شیئر کوالیشم کنٹینیو بانے با کلک کو پرسنل انفو مشوا پروفیشنل انفو مشوا اس رادو لنک اکاؤنٹ کو تاسو دا فائیور سر خپل ادر اکاؤنٹس کو دا سوشل میڈیا بھی یا ستاسو گوگل بھی یا یوٹیوب وغیرہ تاسو دل تنا کو ایڈ کے نو ستاسو کریڈیبلٹی اور ٹرسٹ بنور مسیواشی دا وی ٹرسٹ پہ پتا سو مانے سیواشی پہ فائیور مانے اور داڑی رکھ خبر دا کنٹینیو کو زن ایڈ کو فی الحال دا لاسٹ ون دے اکاؤنٹ سیکیورٹی اکاؤنٹ سیکیورٹی کے آلریڈی چکل منگ اکاؤنٹ جوڑو دا فائیور نمنگا ای میل بانے دا کنفرم کرو اس فون نمبر پکار دی نو فون نمبر ہم زدل تا ایڈ کول واڑم چس دا ایڈ کم زما سیلر اکاؤنٹ پنورم ٹرسٹ شی سیلر اکاؤنٹ بزما نورم کریڈیبل شی دلتا نزو ایڈ کوم پاکستان زما کنٹری دا او زدل تخبل فون نمبر ایڈ کوم فون نمبر ز ایڈ کم نماتا ٹو آپشن را دی چھتا پا اس ایم ایس مانے کوڈ واڑے گنا پا کال بانے نو ویریفائی بائی اس ایم ایس اس ایم ایس پا ماتا را شی زبا آغا کوڈ بیا دلتا نپوٹ کم نو زما دا فائیور سیلر اکاؤنٹ پسی شی دا با ڈن شی ان شاء اللہ فنکس پارٹ کے با مزید منگ دا پروفائل بارہ کے ددے دا سیٹ اپ بارہ کے ڈیٹیل بانے خبریں کو تھینکس فار واچنگ